د افغانستان د ستاندرد ملي ادارې مشر عزیز احمد زئی وای چې دغه اداره توانیدلې ده چې په تیر یو کال کې د هیواد په دریو مهمو بندرونو اسلام قلعه، تورخم او حیرتان کې د ودانیزو موادو د کیفیت د ازموینې لابراتوارونه فعال کړي، چې په وینا یې له بهره هیواد ته د ټیټ کیفیت لرونکو نفتي موادو د راوړلو مخه نیولې. نوموړی چې نن یې کابل کې ملت ته د حساب ورکونې په پروګرام کې رسنیو ته معلومات وړاندې کول وویل چې د ستاندرد ملي اداره توانیدلې چې روان کال 225 میلیونه افغانۍ عواید د دولت بودیجې ته وسپاري. د 2009 نوي مالي کال په اوږدو کې په بندرونو کې د وارداتي نفتي توکو شاوخوا 4,300 واګونونه چې معدل 2.5 میلیونه تن کېږي نمونه اخیستل شوي او کیفیت یې ټیسټ شوی دی. د ملي ستاندرډونو خلاف 4,101 نوي تنه نفتي توکي تصدیق شوي دي او په بندرونو کې د کیفیت کنټرول اوس مهال په نورمال او دوامداره توګه جریان لري او د ملي کیفیت نفتي توکو د واردولو مخنیوی کېږي. احمد زئی وای چې د 1999 کال پر مهال د دې ادارې 92 سالنه مالی بودیجه مصرف شوی چې ورسره د عوایدو او بودیجې د مصرف پر وړاندې کورونا وایروس خنډ بولي. ولسته د حکومت ته حساب ورکونې په دې پروګرام کې د ستاندرد ملي ادارې د 1400 کال پروګرام په اړه نوموړي وویل چې ټول هیواد کې به 8 د ستاندرد مرکزونه پرانیزي چې په کندهار، فراه او نیمروز ولایتونو کې به د برېښنایي او ودانیزو توکو د ازمایښت لابراتوارونه پرانستل شي. پلس مالي کال په اوږدو کې په بېلابېلو برخو کې لږ تر لږه 80 ستاندرډونه موږ په پام کې لرو چې جوړې کړو. په ټولو برادرو کې خصوصا نیمروز، فراه او کندهار کې د ساختماني او برقي توکو د ازمایښت لابراتوارونو فعالول تر څو د کیفیت او وارداتي ساختماني او برقي توکو مخکې شي او د یاد چارو په بشپړولو سره د دولت روایت هم اضافه شي. احمد زئی وای چې د ستاندرد ملي اداره هڅه کوي چې په راتلونکي 1400 کال کې د انسا ادارې باور خپل کړي چې په پایله کې به د افغانستان ټول صادرات د نړۍ بازارونو ته لار پیدا کړي او د کیفیت کچه به پورته شي. د چاپیریال پاک ساتل، د سوداګرۍ پراخول، د کاري فرصتونو رامنځته کول، د دولت د عوایدو لوړول او په لویه کې پر صادراتو او وارداتو کنټرول د دغه ادارې د راتلونکي کال بنسټیز پرانونه شمیرل کیږي.